یو څو شبهات ازاله درته کوم. اوله اعتراض دا ده، بعضې خلک دا اعتراض کوي چې کله رفع الیدین عند الرکوع منسوخ دي نو بیا امام شافعي او امام احمد ابن حنبل رحمهم الله وربانې ولې عمل کوي. دا اکثره په ما باندې یو حنفي عالم هم دا اعتراض کوي چې کله دا منسوخ دي دا د رکوع رفع الیدین نو بیا دا دوه امامان وربانې ولې عمل کوي، امام شافعي او امام احمد، حالان کې په منسوخ باندې عمل کول خو ګناه ده. نو جواب دا ده چې نسخه په دوه قسمه ده. اول قطعي نسخه لکه د بیت المقدس طرف ته لمونځ کول منسوخ دي قطعا، په داسې منسوخ باندې عمل کول ګناه ده. او دوهم اجتهادي نسخه لکه د رفع الیدین نسخه، نو په داسې اجتهادي منسوخ باندې عمل د خپل امام په تقلید کې پکار دی. نو څوک چې د خپل امام په تقلید کې په دې اجتهادي منسوخ باندې عمل وکړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق هغه د یو اجر مستحق دی. او څوک چې په دې منسوخ عمل ونه کړي نو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق د دوو اجرونو مستحق دی. نو د امامانو په مابین کې د اختلاف د یو او د دوو اجرونو دی، نور نشته. د یو اجر او د دوو اجرونو اختلاف دی. بعضو ته عجیبه ښکاري. ما ته یو مولوي صاحب ویلي وای جلال آباد کې یو مولوي صاحب زی یاد کړی ما، دا د حسن خان شیخ صاحب مدرسه کې یو کوم عالم دی، نو زی یاد کړی ما چې دی وایي چې رفع الیدین منسوخ دی. وایي توبه توبه دا منسوخ دی، منسوخ باندې وایي عمل کیږي. نو زه دې مولوي صاحب ته وایم چې تا مشکات شریف ویلی دی که نه؟ مس الذکر کې اختلاف دی. حضرت بصری په حدیث کې راغله چې اودس ور باندې ماتیږي، د حضرت طلق په حدیث کې راغله چې نه ماتیږي. یو د امام شافعي مزل دی او د حضرت بصری حدیث منسوخ دی چې امام شافعي په عمل کړی دی. نو دلته هم توبه توبه امام شافعي په منسوخ عمل کړی دی. نو دا به ووایه که نه؟ دا قطعي منسوخات نه دي، دا څه شی دي؟ اجتهادي منسوخات دي. په اجتهادي منسوخاتو کې څوک نه ګناهګاریږي، هلته اختلاف د یو اجر او د دوو اجرونو دی. قطعي منسوخه هغه بیت المقدس ته لمونځ وغیره دي.